زیم په ګورنمنت سکول نوشهرا کینټ نمبر 1 کې دلته کې د ضلع په سطح باندې د مختلف مقابلو آغاز شوی دی چې پای کې پینټینګز دی سپیچ دی پکې او ایسے رائټینګ دی پکې نن اس ایسے رائټینګ باندې چې کوم رینګ دی پینټینګ ای باندې کمپټیشن دی د پینټینګ سکول جوړ شوی دا په ټول پینټینګ د دې ویډیو کې اوس پایم باوجود هم چې کوم دی نو ټیکس خپل غریبي په وجود خپل ټیکس او بل جمع کوي او چې کوم دی نو هغې په پیسو نه چې کوم دی کنه مخکې چې کوم دی
دلی باندې په چې کوم کرپشن کیږي لکه زمونږ د رغه حواله او زمونږ په پیمانې باندې چې کوم کرپشن کیږي زمونږ د رغه معاشره چې کوم برائی ده اوس خو ډېرې برائی دي خو ما دا وړوکي شورټ کټ ده شورټ دی corruption anti corruption bande da full paintings di the paintings is over the need tool che sumram paintings di aga pa unwan road with the corruption aur har yo chekam participant the aga pal pura koshish kar de che za singa bada different kai Hey, boy.